مسلم لیک دے نو خدیش تے جی کہ یو کاریم ٹھیک تے باچا خانی پکار دا زیم دا یو پے پوچ دا یوی پلختی پکار دا دیلا پخ چوٹی پکار دا جمعیت الم اسلام شی نو جی غ صبرم تمام شی خدے خشتہ چ انصاف و خرج کدا مولیان بیا روان شی پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی زخو عمران ک جیل کی می دے دل ټولو نہ گٹی شریف خو مس بس دکانو باران خوخته خدیش تک زون دا کٹا سر مسلمان خوخته یره جی شهری دی په بلو لگی زما استاد اگ په سبب بل ورځ بیا لگی لسته دی پکې دغه نواز شریف سره چې مل دی دی مولو لگی او د خین چې خیشی زما چې نواز شریف حکومت کې بدلاري کوسی څنګه په خیشی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم تاسو یې زما سره یو ځل بیا ستاسو په پرزور وینا په بټخیل کې نن د سرمست خلیل صاحب سره ناست یم او خبرې ترې به سره کوم چې ژوند یې څنګه روان دی او چې نور به مونږ ته څه وایي نو د ټول ناول خو ته هرکلی یم سلام قبول دی السلام علیکم صیبه ښه جوړ دی ستاسو ډیره مننه چې مونږ له راغی بټخیل ته مدد سینټر ته دننه او خوشحال اوسې الله هم ښه ساته غیر غماز در سره پاک رب مه ساته بدم چې وي هغه خلک خدای ده ساته جي مونږ تابعدار یو تاسو غږ راکوئ مونږ سره لکه د ازمریډه ساته او مدد سینټر کې چې ناست یو تابعدار یو الله شته که د یو خبرې نه هم بېزار یو نن خو زه د شپېته اویا کیلومتره سفر ما دېله کړلی چې د شعر نه علاوه خبرې به را سره کې لګې ډېرې یاره جی د شعر نه علاوه خبرې کې هغه به د چېرته دو چې نه پلونده خبرې کې نو خو سرمست یم د سینټر کې هغه به د خدای چېرته په بل بنده خبرې کې نه سرمست په دې سینټر کې نشیان دي که نه د دې سینټر کې نشیان دي او دې ځای نه خو جی سم روان دي خو چې دې ځای نه لاړ شي نو بعضې خلک ګیلې کوي دغه خپل کارونه بیا وران دي نور دلته چې وګورې مدد سینټر کې ټول د ګل په شان دي او علاج چې وشي ماشاءالله دې ځای نه ووځي نو بیا خو نشي نه کېږي نه یاره جی علاج چې وشي دې ځای نه ښه شي او خدای شته چې ورکې روپیا کې څلور انې وټ کټ پاتې نه شي نو بیا له خبره ده چې اوس د دې ضمیر بار لاړ شي او ده شي ښځه دا راته ووایه نن سبا په دې ملک یو عجیبه ماحول دی د الیکشن که نه پاټ پرورې الیکشن کېږي څوک څه وایي څوک څه وایي ته څه وایي یاره جی تاسو چې څنګه ویل عجیبه ماحول دی عوام اوس ټول بیا دا دی راټول دی او الیکشن کېږي زه یم دا د عوامو سر چپریشن کېږي نه الیکشن کې به ووټ ورکې یاره جی ووټ په ورکو لین به وله برابر کو خو ځان خو به هسې هم غر کو دا نور به هم پې در په در کو غریب سړی به پې دې ځله پردي کواټر نه هم لکه چې بهر کو د پاکستان تحریک انصاف په باره کې څه یاره پاکستان تحریک انصاف ته د ډیر ورسره اتفاق ته ایوی چې عمران دی عمران بندیوان دی خوار عوام اوس هم ټول عمران پسې روان دی او زه وایم ګورې دغه د ګټې نښه او نشان دی او په عمران خان یو زنده دل او عاجز انسان دی نو زه وایم زموږ ځان هم ته قربان دی او د عوامي نیشنل پارټۍ په باره یاره جی هغوی خو باچا خانی پکار ده زه وایم دا یو خپې پوچ ده یوې پلختي پکار ده دیله پخه چوټي پکار ده او جمعیت العلماء اسلام جمعیت العلماء اسلام شی نو جی هغه صبرم تمام شی او خدای خشته چې انصاف و خرج کدا مولیان بیا را روان شي او جماعت اسلامی جماعت اسلامی بغیر د عمران خدای شته کې بغیر د پی ټی ایس او کیو پارٹی منی او نواز مسلم لیگ نون مسلم لیگ ته نو خدای شته جی که یو کاریم ټیک ته او پاکستان پیپلز پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی زخو عمران ک جیل کې می دی دل ټولو نه ګټي اوسې دې نو درې کې ورته دا نور پاټې ماټه سي خپلو کې چټي نه عمران خان دې خوخته یاره زمونږ عمران خان خوخته او هغه چې کم دې په نواز شریف خو مس بس د کانو باران خوخته خدای شته که زمونږ دا کټا سر مسلمان خوخته نه دا دې ولې خوخته او دا نواز شریف شپ دی ولې بدی یاره جی نواز شریف په 15 کاله مخکیم دی عوامو ته ویل کورته دی پر تو ګوتارو خو ملک سوارو دا به د دې کټا سری کارو غریب سړی پکې دا دی اوس هم بیروزګارو او عمران دی عمران داسې یو عاجز انسان دی او خدای شته چې دا ټول عوام ورپسې هم په دغه د هغه په نقش قدم روان دی نو زه کوم چې عمرانو دې ټولو نه ښه ځوان دی دغه د هغه په یو ګړی کې په یو معمولي شي کې بندیوان دی او ملک ګورې د نواز شریف شهباز شریف تو د لاسه وران دی د وی وای زو بس راغلی یم نن به بشی نن خبر او باسم نن به د سرمست نو بابا دی وی زرا غلی یم نو زدا دی لګیم ستا مخ کې غلی یم خدای شته کنه نواز شریف پټې لیدلې یم سرمست سیف دار ته وې تیر زل دی راتم صفانو ویل دا اوس چې کم شاعران دی کنه دا څنګه شاعران څنګه دی شاعری خدا
یره جی دا شهران دی خدا باز دا سی غټه رامیان دی اوس دا وی زړه په اخلاص راکا او د مینې لاس راکا نو خو سپا دی ورته چې بلچا په لاس راکا ټاټکې لک پاس راکا دواړه لاسونه دی خښتو ته اوسګار کا جینې مازان سره ګلکار کا جینې او ورته چې مزدور کار نو زما یار لا دی دینه مزدوری دغه سی واکه خورا شا سیمټ تیرا پشا کا نو باز شهری غیبتی او دا زمون خبرې دوه درې خبرې د ملنګې لینې خو دا دې دپاره د عبرتي مقام سیبا لکه عمران غوندې چې عجزه بندیوان شي بیخي بې بدې مقام به زیم هم د عمران دې پاټو کې اوچتي تم شاعر یې که نه یاره جی شاعري دې په بله ولګي زما ستا دا ګپ په سبا بله ورځ بیا ولګي لسه ته دې پکې د دغه نواز شریف سره چې مل دی د دې مولا ولګي خو خدای شته که دې خلکو سره دې بیا مله ولګي شعرونه لیکې یاره جی زما خو مازغو کې پرک دی څنګه چې ملک د نواز شریف ته د لاسه غرق دی زما ته لیکلو حجت نشته مازغه مې ټلینار زوږ نیټورک دی او مینه دې کړل چرته یاره جی مینه مې کړې ده خو اوس هغه مینه د غریب سړي سوي هم نیمګړې ده نه ده میلو شوې یاره جی مینه چې میلو شي سړی وله په لنډه راتو شي غریب سړی چې مینه وکړي د سیر نه عمر پوه شي نواز شریف نه به څوک څنګه دبه وشي نواز شریف او نواز شریف یاره جی دوی مینه دا دی له اوټ سړی ورکړي لین ولا برابر کی ځان سره پیله ست نورم در په در کی نو د دمونږ چې عوامو مسله راشي نواز شریف او مریم نواز سو خبر کی اوس خو دې سوک د کور را بهر کی نو زم ډیرو ته په سر کا خو دې شته دې نورو تم کاړه په سر کی خو شبیر بی دې خپل لین برابر کی نو دا سینه ده چې دې وی چې شیرونه وی د عوام به نواز شریف ډیرو تر کی دوس وی الیکشن به بیا کو نو مل دیزل کراغي در باندې پردو پټو کې دغلا غیا کو مونږ عوام په خپلو کې سلا کو د کدیوی مونږه چوٹ راکی نو مونږ به خندا کو او غریب خلک وی دی له چوٹ ورکو مونږ ټول عمر پس روستر گو جڑا کو نو دی سره به تر کوم مونږ وفا کو نو نسل ته بس وې ما میسج پیغام به ورګه یره جی نوی نسل نه مدد سینټر نه دا پیغام کو او غم ورته صبح او شام کو او خدای شته چې مونږه د مسلمان او د پردو بچو د نوی نسل هم ډیر احترام کو لکه نشو تماشو نه ځان وساتي چا پیرچل کې چې څومره مثلا مریضان دي هغه که خپل دي که پردي دي مسلمان کلمې ویلې د مسلمانان دي نو مدد سینټر دی د دنیا سینټر یې هسپتالونه دي نو چې هر چرته را روان دي او چې څوک پې پام نه کوي نو که پردي باندې هم څوک پام نه کوي زه هم دغه خلک سم نه دي ګمراهان دي پرویز خټک صاحب د پارټۍ نه خبرې یاره پرویز خټک صاحب پارټۍ نه چې خبر شي زه وایم هغه به نواز شریف تون هم زیات در په در شي خو الله دې وکړي چې دا لین د عمران دې ځل برابر شي ګرانه نه ده یاره جنو دا دغه غریب سړي نه ده شانه نه ده ګرانه نه ده چې برابر شي یاره جی ګرانه نه ده نو زه هم دا مسلم لیگ پارټي ډیره بیمانه نه ده او دا ګیله خو زمونږ سیبه د تانه نه ده او دا پارټي نن پرون نه خو نه ده راغلی د مسلم لیگ دا ګینې پخوانه نه ده نه نو ماته ګرانه ښکاري بیا راتلل ګران دی یاره جی تا ته چې سا څنګه ګران ښکاري داسې ماته که نواز شریف وګټله د غریبو خلکو نه ده شان ښکاري د عوامو مینه ده او شبیر خان ته پته ده چې مونږ کې خو دغه یو پاکټ وینه ده او غم که دی غواړي ټوله ورکو دا نه چې ورسره نیمه ده مونږ تابعدار یو مدد سینټر کې ناست یو چې د دو او د چا څنګه په کار یو الله شته خدمت دی دکه چې څنګه د مریضان یو دغسې جي د ده خدمت ته مزګار یو چې په ګولۍ غارغار یو خدای شته که تېنه بېزار یو خلکو ډېر خوښ کړی وی مشرانو راته ویلي وو چې ډېر قابل سړی دی لکه دومره زر شعر اوس پر د زه لفظ وایم ته به ته شعر وای ښه بې بې نه شعر وایه نو رور خانجي چې بی شي نو زه وایم تکړه هغه سړی دی چې ژوندی دی چا بابا او بی شي او ګینې خدای شته خپلو خلکو له به هم پردي شي چې جیم شي یاره زه درته یم د غریب سړي زندگی به مسلم لیگ کې سادین شي نواز شریف په وله له سرو مچو ګبین شي ګوري به خدای خبر نواز شریف سره به د نیا نیکه د وختو دوربین شي لام چې لام شي صبر به هم تمام شي د دې انسان یو وجیبه اهتمام شي او زه یم الله دې وکړي چې نواز شریف له سوکوټ ورنه کړي او تش لاس تې روان شي او د خینه چې خی شي زه یم چې نواز شریف حکومت کې به د لارې کوڅې څنګه پخې شي او د خینه او چې هی شي نو سیبه د دې خو هم دغه پخوانه مونږ ته دا نخری شي الله دې وکړي چوټ لره شي او سپي ورپسې شي او د نون نه او چې نون شي او د نواز شریف قانون شي د چا پرتوګي د چا پتلون شي بس د غریب سړي به دوه ورځې ژوندون شي اخیری او دوه لفظونه اخیری ښه د تېنه یاره جی چې تی نو زه خو وایم مونږ دې نه مخکې هم کتي او دا د الله فضل او کرم دی چې ته بیا هم د دې ملنګانو خوا ته ما دا سینټر ته راتلې او اخیر د سین نه
او چې سین شي د غریب سړي زندگی سادین شي نواز شریف تو تیړ شین شي او بیا بم ولدی د سترو موچوګه بین شي نو په عمران خان دعا سلام سحر او مسبخین شي ماشاءالله بس دا سرمست خورې دو بس گپ خو سره لګو او ستاسو ډیر زیات دارمانو چې مونږ ته یو پیره بیا مخامخ کې نو په اخره کې د ووټونو په حواله یو میسج لمه بیا به رخصت جی سر جی ووټ یاره جی اوټ یو خوا چې اوټ یو بل خوا د قائد اعظم لوټی نو زوی ما په نواز شریف تو به خوده خبر خوده دینه کې کوی ګټره چې دی زلبه پیدا کم ساروی پوټی زبردست ډیر مننه